سلام و روزمون بخیر دی مال خبرون تک خرالاس دی رسول وزراء اداریم رسیال مولوی عبدالسلام حنفی دی بیل بلو لیتونو دی بشیر سرشنو لیوش می رئیسانو او امیرونو سر پریدنه که ویلیش دی اسلامی امارت دی تحکیم او پیوالتیالو پارا دی مسلمانو حسی علینی او حتمی دی ورته مهال دیدنه که دی بشیر سرشنو رئیسانو او امیرونو داد ورکرای چی دی بشیر سرشنو ادارو مسئولین با په شفاف ډول دی ګمارنې پروسې عملي کولو او په ټولو بنسټونو کې دی وړ کسانو ځای پر ځای کولو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. د کانونو او پیترولیم وزیر ملا هدایت الله بدری د ازبکستان د کانونو او جیولوژي وزارت له مرستیال سره په لیدنه کې د کانونو د کشف او کیندنې په اړه په برخه کې دوه اړخیزو همکاریو پر پیاوړتیا او د کاني موادو د صادراتو او پروسس په تړاو خبرې کړې دي. کانون او پیترولیم وزارت وایي چې دې لیدنه کې ښاغلي بدری د دواړو هیوادونو ترمنځ د کانونو د څېړنو او ګډو مطالعاتو د ترسره کولو په موخه د لاسلیک شوو تړونونو په پلي کولو ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې ازبکستاني پانګوال کولی شي په افغانستان کې د هایدرو کاربونونو او جامدو کانونو په استخراج او پروسس پانګونه وکړي. یاد وزارت زیاته کړې ده چې دې لیدنه کې ازبکستاني پلاوي د ګډو مطالعاتو د ترسره کولو ترڅنګ د افغانستان د اوسپنې کانونو او هایدرو کاربونونو په برخه کې د پانګونې لیوالتیا څرګنده کړې او د عملي چارو د پیل ژمنه کړې ده. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ادارې اټکل کړی چې نن جمعه به د افغانستان په ولس ولایتونو او همداره سالنګونو کې بارونونه واوري. د ادارې په خپله خبرپاڼه کې ویلي چې په سالنګونو او همداراز ننګرهار، کابل، لوګر، بدخشان، تخار، بغلان، پنجشیر، کونړ، نورستان، لغمان، کاپیسا، پروان، میدان وردګ، غزنی، پکتیا، پکتیکا او خوست کې د باران تر څنګ د بادونو، تالندې، دوړو او سیلابونو وړاندینه شوې ده. د ادارې پر اساس په بېلابېلو سیمو کې د باران کچه له 15 تر 40 میلی مترو پورې اټکل شوی. په وروستیو ورځو کې د افغانستان په 15 ولایتونو کې سیلابونو خلکو ته مرګ ژوبله او تاوانونه واړول. تر ټولو ډېره مرګ ژوبله په ننګرهار کې وه. اوس هم له بهر څخه د ډونالډ ټرمپ د ولسمشرۍ لپاره خپله کانتوري ومنله. ټرمپ 15 ورځې مخکې د یوې کمپاني غونډې پر مهال په برید کې په ښي غوږ ټپي شوی و. هغه د خپلو پلویانو مننه وکړه چې د برید پر مهال ونه خوځېدل او تر پای د لپاره ولاړ و. ډونالډ ټرمپ د جمهوري غوښتونکي ګوند د ملي مجمع په وروستۍ ورځ د امریکا د ولسمشر جو بایډن پر سیاستونو کلک نیوکې کړې دي او ویلي دي چې په ګډه به د امنیت، هوساینې او ازادۍ نوی باب خپلو خلکو ته پرانیزي. او اسرائیلي ځواکونو د غزې تړانګې د مرکزي برخې پر یو شمېر سیمو بریدونه وکړل چې په سیمه ییزو روغتیایي چارواکو په خبره په پایله کې لږ تر لږه 9 فلسطینیان وژل شوي دي. په عین حال کې اسرائیلي ټانګونو د غزې په جنوب رفح کې محدود وړاندې تګ کړی. دوی د روټرز خبري اژانس د راپور له مخې په غزه کې د روغتیا وزارت ویلي چې په غزه کې د اسرائیل په برید کې لږ تر لږه 1 فلسطینیان وژل شوي او 198 نور ټپیان شوي دي. د راپور له مخې د وزارت د تلفاتو په اړه د شمیرو پلانولو کې د وسلوالو او ولسي خلکو ترمنځ توپیر نه کوي. په رفح کې روغتیایي چارواکو د اسرائیل په یو هوایي برید کې د 2 تنو د وژل کېدو خبر ورکړی او همدارنګه یې ویلي چې اسرائیلي ټانګونو د ښار په شمالي برخه کې عملیات ترسره کړي او بیرته خپلو اصلي ځایونو ته ستانه شوي دي. د اسرائیل پوځ ویلي ځواکونو یې د رفح ښار اړوند سیمو کې د استخباراتو معلوماتو پر دقیقو عملیاتو ته دوام ورکړی او زیاته کړې ده چې دوی یوه تروریستي څانګه او پر اسرائیلي ځواکونو د برید یو ځای له منځه وړی. قدرمن لیدونکو خبرو محمد مرول ملتیا منندویم. ښه ورځ.